السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدنا تاسو خيريت امید لرم چې تاسو ټول به بالکل خیریت سره وي. زه تاسو سره نن په یو خسته ویډیو کې حاضر مې چې په هغه کې به زه تاسو ته یو د ایس ایم ایس سافټویر باره کې خبره کوم. د یو ایس ایم ایس داسې سافټویر باره کې چې هغه د مارکیټینګ ایس ایم ایس مارکیټینګ لپاره استعمالیږي، مطلب چې تاسو ډیر ایس ایم ایس په دې سافټویر په ذریعه باندې لیکلی شئ. مختلف سافټویر دي، مو ډېر ټرای کړي دي، مختلف قسمه چې کوم دی کنه د هغې لپاره مونږ کتنې کړي دي، خو د هغې کې مونږ ته دا یو بهترین سافټویر پیدا کړی شوی دی او دا موږ باقاعده استعمالوو. نو تاسو ته پاره هم دا زه شیر کول غواړم چې تاسو ته هم معلومات وشي. دا یو خسته سافټویر دی، دا تاسو ته پلی سټور کې ملاوېدی شي. د دې نوم دی، دا تاسو ته مخامخ کاری ملټي ایس ایم ایس سینډر ایم ایس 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 په نامه باندې دا په پلی سټور کې موجود دی. ځان ته ډاونلوډ کړئ او بهترین استعمال لپاره چې کوم دی کنه تاسو ته ملاوېدی شي. اوس په دې کې طریقه کاری څه دی، څه لپاره استعمالېدی شي، زه تاسو ته ښایم. دا سافټویر تاسو اوپن کړلو دی سره تاسو ته چې کوم دا سافټویر اوپن شول، په دې کې تاسو مختلف ګروپس ته تاسو په یو مخیز باندې ایس ایم ایس کولی شئ. په دې کې ډیلی ټایم سیټ کیږي، هغه ډیلی ټایم چې کله تاسو سیټ کړئ بیا د دې سره تاسو د پی ټی اے د نیولو نه هم بچ کیږي. مطلب دا تاسو د پی ټی اے والا چې کوم دی یو مخیز اکدم میسیجونه کول، زرو کسان ته پنځه سوه کسان ته یو مخیز میسیجونه کولو سره ستاسو نمبر به بیا نه بلاک کیږي، تاسو ایس ایم ایس سروس نه بلاک کیږي. نو دې لپاره دا سافټویر استعمالیږي چې هغه دې کې ډیلی ټایم وي او دا ډیلی ټایم ورکول سره په 2000 2500 خلکو ته تاسو یو ایس ایم ایس په یو وخت باندې کولی شئ او دا سافټویر به لګیا وي. هغې ته به ایس ایم ایس په ډیلی ټایم سره کوي، یعنی مطلب دا 15 سیکنډ فاصلې 10 سیکنډ فاصلې سره به کوي. مینیمم 10 سیکنډ فاصله عموماً ورکولی شي چې د یو میسیج د بل میسیج ترمنځ وشي، نو دا بیا پی ټی اے هغه نه نیسي او نه بلاک کوي. دا به څنګه کیږي، ټول لغول خدای دپاره یو کار دی چې تاسو به سیټنګ ته لاړ شئ. سیټنګ کې تاسو دا ډیلی میسیج دی، دا دې کې 15 آلریډي موږ سیټ کړی، دا 0 وي عموماً، دا کله 10 وي تاسو دا 15 سیټ کړئ او بیا هغې نه بعد دا اوکے پریس کړئ او بیا واپس بیک ته راشئ. بس دا یو ډیلی سیټنګ لازمي دی، دا ټول اول لومبی لازمي دی. دویم نمبر ته ستاسو زخیمه دا په کې دویم نمبر سیټنګ کې دا د ګروپس جوړ شوی دی، دا دریم نمبر دا په کې هسټري ده، څلورم نمبر دا ستاسو کمنټس دي په کې او دا چې کوم دی کنه ستاسو ایس ایم ایس دی چې کوم مخکې کړی شوی دی. زه به چې کوم سر ته راشم دې ګروپس ته، دا ګروپس کې اصل کې موږ سره دا تاسو ته اوس به ښکاري شي. دوه ګروپس پکې جوړ شوی دی چې یو د فرینډز او یو د سټوډنټس. دا ګروپ څنګه جوړیږي، تاسو دا پلس بټن ووهئ، د ګروپ په نامه ورکړئ ایس ایم ایس فرضي تو ایس ایم ایس ټیسټ، ما ګروپ نوم ورکړلو. نیکسټ ما هغې نه بعد بیا پکې زه ملګري اډ کړم، هر څومره ملګري تاسو اډ کول غواړئ شل 15 20 تاسو اډ کولی شئ. اوکے پریس کړئ او تاسو چې کوم دی کنه دا ګروپ جوړ کړی شي ایس ایم ایس ټیسټ. اوس ایس ایم ایس به څنګه لیکل غواړي، دا د اخي طرف ته چې کوم درې پورشن دي، دې کې زموږ داسې خاص کار نشته، دې کې صرف مونږه هسټري او زاړه میسیجونه یا کنټیکست کتلی شو. واپس به د خپل وړمبي سیکشن ته راشو، تلته تاسو ټیسټ ایس ایم ایس لیکلی شئ. زه به سلام علیکم او دا غینه بعد بیا بره تاسو چې لکه څنګه ایس ایم ایس خلق لیږي نمبر لیکي سوک چې کوم دې کنه کانټیکټس کې میسج اخ کوي، نو زه به دا کانټیکټس و هم غاړه ته دا کانټیکټس پکې لیکي دلې دي. نو ایس ایم ایس ټیسټ به هوا ما دا غینه بعد به ګډ ورکم. نو که تاسو اکدم چې څنګه تاسو تخکار شو ما حالت اوکے پریس کړلو، چې څومره نمبر پکې کې دلته موجود شوی، سلور راغلی سلور دی، سلور پکې موجود شوی، کدا چې زیاتې وي زر دوی 2022 کې په ټوله موجوده شوې وي، تاسو ته مکمل هغه میسیجونه راغلل. بس اوس صرف تاسو ته دا بره سینډ بټن وال دی، سینډ بټن سره به چې کوم تاسو ایس ایم ایس تک شروع کی او دا به 15 سیکنډ فاصلې سره کیږي، یعنی مطلب 15 سیکنډ کې یو بیا 15 سیکنډ کې بل. نو د دې دوران کې بس تاسو دا سافټویر لازمی آن وي او تاسو دا موبایل بندا سي پریک دی، که چارج باندې لګوي هم لګولی شي او د خپل کار کوي لګیا وي. کله چې دې فارغ شي تاسو ته کمپلیټ میسیج لیکي بیک بټن بوای واپس براشه او تاسو خپل بیا نوې میسیج کولی شي. دا یو بهترین سافټویر ستاسو لپاره چې دا تاسو ایس ایم ایس مارکیټینګ کې استعمالول شي، خپل د دکان اډورټایز کولای شي، په زرګاو خلکو ته میسیجونه لګولی شي، خپل سرویسز خلکو ته رسولی شي، خپل پیغام رسولی شي، د اختر مبارکۍ رسولی شي. او دا تاسو په عام حالت کې چونکې د سافټویر نه بغیر تاسو ته نه کیږي، ځکه چې پی ټی اې د بلاکېدو خطر وي، ایس ایم ایس بلاک کیږي او سره چې کوم دي تاسو د 20 نه زیات کسانو ګروپ هم نشي جوړولی، دا کې ډېر تکلیف یو په دې کې په زرګاو کسان تاسو سیټ کولای شي. نو دا یو بهترین سافټویر تاسو لپاره، امید لرم چې تاسو به دې ډېر ښه فائدہ اخلو په خطرې کې وسه بدای استعمالوي او تاسو ته بدای ان شاء الله ډیره فائدہ درکوي. بیا ان شاء الله د بلې خوندوري ویډیو سره به تاسو ته بیا حاضرې کو. تر هغه پرې مو ته اجازه، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.